اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نتورک فانډامنټل په تیر شوي لیکچر کې موږ تاسو په آی پی وی 6 باندې خبرې کړې وې چې آی پی وی 6 ولې منځته راغله او د آی پی وی 4 مشکلات څه وو. په همدې ډول باندې په آی پی وی 6 کې موږ تاسو کمپریشن میتود هم لوسته و چې کمپریشن میتود سره کوم کار کوي. نن به موږ تاسو سبنیټینګ لولو چې د نتورکینګ یو مهم کنسپټ دی او په روزمره ژوند کې ډیر زیات استعمالیږي. دا به نن موږ تاسو لولو. Subnetting. A subnetwork or subnet is a logical subdivision of an IP network. د IP network لوجیکي تقسیم ته په وړو بخښونو باندې د تخپل چې شوی subnetting وایي. The world is running out of available IP addresses. There just isn't an unlimited number of IP addresses available. In subnetting helps extend the existing address until either the next version of IP is ruled out or some other technology charges on the scene. موږ تاسو ته معلومات دي چې په دنیا کې دومره IP نشته دي یا دومره نتورکونه نشته دي چې موږ د هر بخش لپاره خپل هغه نتورک استعمال کړو. موږ مجبوریږو ترڅو موږ سبنیټینګ وکړو. سبنیټینګ اصلا وایي څه ته؟ سبنیټینګ دي ته وایي چې دا کوم د نتورک پارت موږ سره چې په یو کلاس کې یو نتورک پارت دی دغه د هوست پارټونو نه موږ تاسو څه جوړو یو وړوکی بل نتورک جوړو سب نتورک جوړو چې دا موږ تاسو به په خپل نتورک کې استعمالولای شو. دا به ان شاء الله په ډیټیل سره په پریکټیکل کې لولو. سبنیټینګ چې دا په خپل د څه کار کوي؟ دا ریډیوس کوي سایز اف د راوټینګ ټیبل سٹور ان د راوټر. موږ تاسو ته معلومات دی چې کله هم موږ تاسو نتورکینګ کوو او راوټر سره کنیکټ کوو نو دا په خپل د راوټر کې دننه یو ټیبل جوړی دی نتورکونو لپاره. نو سبنیټینګ چې شي کوي سبنیټینګ دغه سایز د نتورکونو چې دا څنګه کوي پر د راوټینګ ټیبل پر راوټینګ ټیبل کې چې کوم سیو کیږي دا څنګه کوي ریډیوس کوي کموي. دلته ویل دي سبنیټینګ ریډیوسز د سایز اف د راوټینګ ټیبل سٹورز ان د راوټر. وی سبنیټینګ چې دی د راوټینګ ټیبل سایز چې په راوټر کې ثبت کیږي ریډیوس کوي کموي. موږ تاسو دا ویل دي چې په کلاس A کې په کلاس B کې او په کلاس C کې کم موږ سره نتورکونه دي کم بخشونه موږ سره نتورک پارت دی او کم بخش موږ سره د هوست پارت دی. په خپل سبنیټینګ چې کوم دی دا موږ تاسو په هوست پارت کې څنګه کوو د هوست پارت نه یو څه راخلو بیټونه راخلو هغه نه څنګه کوو نتورک جوړو هغه په نتورک پارت کې راولو. دلته موږ تاسو سره د یو مثال راکړه د ډیفالت کلاس A د کلاس A یو مثال راکړه چې 123 دلته ګورو 123.123.123.0.001 د په خپل څه وی چې دا یو آی پی اډرس دی موږ سره د کې چې دا په باینري شکل په دې ډول باندې لیکل کیږي. په دې ان شاء الله په ډیټیل سره خبرې کوو. دا سبنیټ ماسک دا د ډیفالت سبنیټ ماسک دا کنه ډیفالت سبنیټ ماسک دی چې ته موږ وغواړو چې په دې کې سبنیټینګ وکړو نو دغه زیرو پارت چې کوم موږ سره دی دا دویم نو په دې کې به حتما موږ چینجینګ راولو ترڅو دغه پارت نه یو څه د نتورک پارت ته ورشي. فعلا په دې اگزامپل کې چې کوم دا نتورک آی ډي 123 دا 123.0.0.0 د موږ سره ډیفالت نتورک آی ډي ده. دلته تشریح کړه ده څه ان د پری سلاید د ډیفالت کلاس A سبنیټ ماسک دومره ده د ډیفالت سبنیټ ماسک ته موږ تاسو ویلي او په خپل دغه د کلاس A دا آی پی اډرس دا بولین الجبرا استعمالي چې په کوم باندې موږ تاسو ته نتورک آی ډي لاسته راځي. دا به موږ تاسو په پریکټیکل کې کار کوو چې یو آی پی نه څنګه موږ تاسو نتورک آی ډي لاسته راوړو او په هغه کې به ان شاء الله موږ تاسو بولین الجبرا استعمالو. د ډیفالت کلاس B لپاره سبنیټ ماسک 255.255.0.0 ده او د ډیفالت کلاس C لپاره سبنیټ ماسک 255.255.255.0 ده. دا زموږ تاسو مهم کنسپټ دی سبنیټینګ چې په دې باندې باید موږ ډیر کار وکړو ډیر په ډیټیل سره خبرې وکړو ځکه دا د نتورک مهم بخش دی او په روزمره ژوند کې ډیر زیات استعمالیږي. د روان ټاپک کې لوکل ایریا نتورک اسټابلیش کول دي چې څنګه به کوو فقط هغه طریقه او میتود ښودل دي چې څنګه به کار وکړو څنګه سټارټینګ نه شروع کړی چې وینډوز به اول انسټال کړي نو هغه ستا خوښه ده چې ته په سی ډي یوزینګ سی ډي انسټالوي په بوټیبل فلش باندې انسټالوي یا د نتورک په تھرو انسټالوي
دا هر څه ستا خوښه چې په هر رقم یې تاسې وینډوز انسټالوئ، خو راځو موږ به خپل څه شي ته خپل نیټورکینګ بخش ته چې نیټورکینګ بخش به کار کوو. لوکل ایریا نیټورک سټیپونه څه شي دي؟ کنیکټ کمپیوټرز ټو د سویچ ار هب. دا سټیپ 1 دی چې دا باید څنګه د نیټورک د سویچ سره یا د هب سره کنیکټ کړي. کلیک سٹارټ ان کلیک کنټرول پینل، کنټرول پینل ته به لاړ شي، بیا به نیټورک ان شیرینګ سنټر ته لاړ شي. کله چې نیټورک ان شیرینګ سنټر د کلیک کړ نو بیا به چینج اډاپټر سیټینګ ته لاړ شي، په انټرنیټ باندې به ډبل کلیک وکړي او انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 دا به سلیکټ کړي. راځو دا مونږه کار کوو په همدلته چې سره که مونږ آی پی اساین کوو یو کمپیوټر ته. نو راځو دلته کولی شي تاسې شارټکټ ولیکئ، کنټرول پینل ته لاړ شي. کنټرول پینل ته چې لاړئ دلته د نیټورک ان شیرینګ سنټر به کلیک کړئ. دا مو چې کلیک کړ نو را به شئ چینج اډاپټر سیټینګ ته، او دا زموږ او ستاسې سره ایترنیټ دي. هر یو ته چې تاسې آی پی ورکوئ په هغې به رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز ته به لاړ شئ. او بیا به آی پی وي 4 ډبل کلیک کړئ. نو دلته به تاسې که سټیټیک آی پی ورکوئ دا به کلیک کړئ، سټیټیک آی پی به ورکوئ، همداسې به سټیټیک ډي این ایس ورکوئ ورته. اوس زه ډي سی پي سره نیټورک سره په ډي سی پي کنیکټ یم، دلته آی پي زه نه ورکوم. په همدې ډول باندې د انټرنیټ کنیکشن شیرینګ هم دی. سټیپسونه زه تاسې ته یم، دلته لیکلي دي ته سټارټ به کلیک کړئ، کنټرول پینل ته، نیټورک انټرنیټ ته، بیا به شیرینګ سنټر ته لاړ شئ، نیټورک ان شیرینګ سنټر، او په ریزلټینګ نیټورک ان شیرینګ سنټر وینډو کې منیج وایرلیس نیټورک کلیک کړئ او کلیک ا کنیکشن and then click the adapter properties, click the sharing tab, select the allow other network user to connect through these computers, internet connection checkbox, click OK, then close the manage wireless network window to save the shared connection setting. لازم همدا تاسې دلته کار کوم چې سره کوم باید موږ تاسې انټرنیټ کنیکشن شیر کوو. راځم دلته کنټرول پینل سرچ کوم، انټر کوم نیټورک ان شیرینګ سنټر ته، راځم چینج اډاپټر سیټینګ ته، راځم همداسې هماغه ان آی سی ته چې کوم تاسو غواړئ چې انټرنیټ شیر کړئ، پراپرټیز کلیک کوم، دلته شیرینګ کلیک کوم، الاو ادر نیټورک یوزرز اوکې کوم، او دا چیک باکس انیبل کوم او اوکې سیو کوم. زه اوس نه غواړم چې انټرنیټ شیر کړم، نو دا یې پروسس و. ورپسې ټاپک زموږ اساسي کنفیګرینګ اکسس پوینټ ده او کنفیګرینګ اډ هاک ده. دا زموږ اساسا دا مهم کنسپټونه دي. دا باید چې کله موږ سره ډیوایسونه موجود وي نو هغلته به موږ په اسانۍ سره پوه شو. په دې کې تیوري پاړ باندې به زه یې ولولم، خو کوشش به زیات وکړو چې تر څو موږ ته کنسپټ فقط کنسپټ کلیر شي. اکسس پوینټ موږ تاسې په روزمره ژوند کې ګورو، خپل کورونو کې وای فای لرو او دغه خپل چې دي دلته موږ تاسو اصلا دا اکسس پوینټ دي. An access point is a device such as a wireless router that allow wireless devices to connect to a network. بس هم دومره. Most access points have built-in routers, while other must be connected to a router in order to provide network access. In either cases, access points are typically hardwired to other devices such as network switches or broadband modems. مثلا ورسره د کې وایرلیس راوټر دی. A wireless router is a device that performs the functions of a router and also include the functions of a wireless access point. It is used to provide access to the internet or a private computer network. انشاءالله ډیرو ډیټیلز ته پکې ضرورت به نه وي ځکه ساده ده. همدغه موږ تاسو کور کې کم اکسس پوینټ او کم دا وړوکی راوټر استعمالوو، همدغه خپل اکسس پوینټ دی. په خپله دغه اکسس پوینټ دا د کمپنۍ لخوا نه یو ډیفالټ آی پی اډرس او ډیفالټ یوزر نیم او پاسورډ لري. د دې کنفیګریشن طریقه په دې ډول ده چې دغه اکسس پوینټ به تاسې راواخلئ، په پاور کې به یې ورکړئ، یعنې پاور پلګ به
سویچ کې ورکړئ او اکسس پوینټ بټنه به د پاور ووهئ، چالان به یې کوئ. نو چې کله هم چالان کړه ډایرکټ به لاړ شي براوزر ته. په براوزر کې چې هغه کوم آی پي اډرس تاسو ته د اکسس پوینټ سره راغلی دی هغه به ټایپ کړئ په اډرس بار کې، او یوزر نیم پاسورډ درنه غواړي چې ډیفالت یوزر نیم پاسورډ د هرې کمپنۍ جدا جدا هغه به تاسو انټر کړئ او خپل کنفیګریشن به په هغه کې وکړئ. نو بیا هغې کې خپل کنفیګریشن د خپل پاسورډ ورته سیټ کول دي، ډېر ډیټیلز لري، کولی شي بیا په هغې باندې موږ او تاسې چې کله موږ سره موجود وي کار وکړو. دا و زموږ او ستاسو سره د نن ورځې درس. که څه مشکل او سوال و کولی شي کمنټ باکس کې راته پرېږدئ. ډېره مننه. الله پامان.